لا إله إلا الله محمد رسول الله دار الندوہ کی شورا جمع کافرانو دار الندوہ کی شورا جمع کافرانو گرانو او خوگو اوریدونکو دا خکلی او مزیدار واقعا دا دار الندوہ چه تاسو اوری دا کلام دے دا محمد رفیق سیاح آف زورباد او آواز دے دا حافظ محمد یونس عاجز ریکارڈنگ حذیفہ اسلامی اسٹوڈیو کامران مارکیٹ نویڈا مردان او اسٹوڈیو دا رابطے نمبر دے 0302 8336 727 دیو پلنا کلی پختانا سبکیگی دیو پلنا کلی پختانا سبکیگی یو پدوی کی عمرہ غالے و شیطانا تجویزونا پیش کول ٹول ریسانا تجویزونا پیش کول ټول ریسانا هر یو خپلا رائے پیش کوالا هر یو خپلا رائے پیش کوالا مگر ناو پر رازی لعن شیطانا تجویزونا پیش کول ټول ریسانا تجویزونا پیش کول ټول ریسانا یدا بدا سے جواب ورل پیدا کړو دا بدا سے جواب ورل پیدا کړو چه پدی شکل بخلاشی دو جہانا تجویزونا پیش کول ټول ریسانا تجویزونا پیش کول ټول ریسانا یا آخر دا چه ابو جہل پاس دالو آخر دا چه ابو جہل پاس دالو دخ پلز راز اخکارا کړو هاغه آنا تجویزونا پیش کول ټول ریسانا تجویزونا پیش کول ټول ریسانا یدای اوی چې باکړو داس کارا یدای اوی چې باکړو داس کارو کړو بجما قبیلو تاسو کسانو تجویزونا پیش کول ټول ریسانا تجویزونا پیش کول ټول ریسانا یدوی با اوکان دی حملہ پاک حضرات یدوی با اوکان دی حملہ پاک حضرات پدے شکل بقتل کړو دو جہانا تجویزونا پیش کول ټول ریسانا تجویزونا پیش کول ټول ریسانا بیا معلوم خاص غلطا قتل ناشی بیا معلوم خاص غلطا قتل ناشی عبد مناب سامن بناشی قادرانا تجویزونا پیش کول ټول ریسانا تجویزونا پیش کول ټول ریسانا ہائے اب
قاتل پسی ګوري قاتلانو تجویزونا پیش کول ټول رئیسانو تجویزونا پیش کول ټول رئیسانو بیا صلاح دا ټول دی قاتل کی راغلا بیا صلاح دا ټول دی قاتل کی راغلا خبر ندی چی بس کوي سبحانا تجویزونا پیش کول ټول رئیسانا تجویزونا پیش کول ټول رئیسانو یا بیا نبی صورت یاسین سولستالو یا بیا نبی صورت یاسین سولستالو پدی دم یکلی خوری حاغا آنا تجویزونا پیش کول ټول رئیسانا تجویزونا پیش کول ټول رئیسانا یدوی طرف دای دا خوری وشتالی یدوی طرف دای دا خوری وشتالی چڑان دکڑل الہی ورل چشمانا تجویزونا پیش کول ټول رئیسانو تجویزونا پیش کول ټول رئیسانو یا کافران پا انتظار دی چی براشی کافران پا انتظار دی چی براشی پوکسا کی ورتناس دی حاسدانا تجویزونا پیش کول ټول رئیسانو تجویزونا پیش کول ټول رئیسانو یا بیا خبر ورلا چاروڑو پس لدینا یا بیا خبر ورلا چاروڑو پس لدینا چی انتظار باندې شستړي کافرانو تجویزونا پیش کول ټول رئیسانو تجویزونا پیش کول ټول رئیسانو یا بیا وکړل کوشش کور کې دنانا یا بیا شکور کے دنانا ترنا تلے وہ نبی آخر زمانو تجویزونا پیش کول ټول رئیسانو تجویزونا پیش کول ټول رئیسانو سیاح وائی پاک نبی ترین رخصت سیاح وائی پاک نبی ترین رخصتا شو پا غصہ کی ورت پاتی کافرانو پا غصہ کی ورت پاتی کافرانو تجویزونا پیش کول ټول رئیسانو تجویزونا پیش کول ټول رئیسانو دار الندوا کی شورا جمع کافرانو دار الندوا کی شورا جمع کافرانو تجویزونا پیش کول ټول رئیسانو تجویزونا پیش کول ټول رئیسانو لا إله إلا الله محمد